السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو ٹک ٹاک ریئیکشن پارٹ. اے دا سڑی والا یو کلپ در سره شیئر کوم وایبر سوئی غور سره واپرا لتا سره وا دو کما نازله می غواړي چې لتا سره وا دو کما خو زما خزه خپکیږي نو زه سو کما نازله می غواړي چې لتا سره وا دو کما خو زما خزه خپکیږي نو زه سو کما او غیوی هم را ته ځان نسم میړه جوړ کړي نو سکه یو میړه د پاسه بل میړه وکما تا سره په ور کې جوړ تازه کې پاتې شوی دی او زړه مې ستا د کور په دروازه کې پاتې شوی دی او نن مې یو ښکلی جی نیولی ده چې تله پکې زړه رانه د صدر په مزده کې پاتې شوی دی او څنګه به د پلار زما رشتې نو سینکار وکړي ما سره یو ځای پسې روزه کې پاتې شوی دی نکویدن ګوته رانه بیا واخیسته جانان زما ډېره حیا واخیسته د کویدن ګوته را نه بیا واخیسته جانان زما ډیره حیا واخیسته او هغه ګوته یې رقیب له یوړه هغه د سور بچي په غوا واخیسته او دا یو کویدن نه و چې ماته شوله دې خو زما نه سمه نیا واخیسته جان زه خپل پلار کره شپول ازم ریسپانس ورلسه وي ټایم از اوور نن نه پس به ته د پلار په کور کې نه زما په کور کې اوسې دا یو نه به دو شو او پرې څلور کاله کې به څلور پنځه شو او رښتیا د پلار غم به دې نه کې سره د پلار مې قبوله کړې اپ انګریزه کې سوی ګیټ ون بای ون ګیټ ون بای ون نه ګیټ ون مانم ولا چې دا به صحیح دی خو شی غلط دی هغه دې مارخور ټیک شو دغه دې مارخور دا دې غنخور زما ډیر خاص ملګری دی کله کله پکې خفګان هم راشي او ته چې ته د روژه ماتي ټایم کې نه دی پوه شوی پیټرول یې څکلی دی اوس چټی زه چای نو لامبا کوي سترګې د کندې سترګې وا څنګه د کندو څنګه وا خوله د کندو او خونه یو کندی وا مخته کندای وا ولشونه یو کندی لوشونه لوش وا دا ویډیو به د کور وال نه ګوري اوس نه ګوري دا خو راخه پکې سام چنګای پتا یو کندو پتا وا او بل ګروپ مار ګورو مهرباني وکړه زه په لیکلو ته خاص نه پوهیږم ٹھیک شو نو په خپل بګي خبرې کوي موږ بدل جواب درکو زما یو مرګره نو هغه مشرور په کومه کې نو ما ته پوسو کومه ماته کوم مشرور دي څنګه دې ماته په کومه کې دي چې ما ته ماشاالله وړې وړې پیسې را دیږي ما ته یو خپل ته بګي په وای ګولې لګې درې دي به و چې پروت دي موږ په انګلیش ولاس کې خاص نه پويګو کنه اره کدا سپیشل ویډیو عاشقانو د بار رامین جن کې زکه د سړي ډیر زړه خپه دي په کیسو اوس دې بل رقم خفایم ورک لالی انن میں بل رقم یاد دے گی دا جڑا دا اوخ کی سنگی رو باسی دے دے حیران نا فلٹر ہی نو نا فلٹر ہونے دا صحیح وہ مخ بان کو بلا آڑے اشی مڑ گڑو کہ تو رنگ دی مٹا وڑی اوف شما خیشتا پا کیخ کارے دا بیانن سوئی اسے ولګړو زه چې قلم په ټوړو کپلو کې ویډیو جوړ کوم نو وایرل کیږي چې دا ولې زما یې ټوړو کپلو کې وړي چې چا دې وګورو اور یو ویډیو ہے ماشاء اللہ 50 کے 80 کے 50 کے ټوړو کپلو کې تاسو عام نه سیدا چې کم خلک سوځي کړه پلیز زما نسوا ته بالکل چې دین سوک وسوسې دی هغه د دنیا د کم کل ترين انسان دی څنګه چې ټک ټاک والا په ما باندې مهربان زما ویډیو غانې وایرل کی بچي چې کوم دا غلط کمنټونه کې دي ویډیو غانې وایرل کی دا ناسو ده حالت دی ټیک ټیک لو کوالټي یو نو لو کوالټي یو نو صحیح معلومات ما ته رسن کا رسن کوي ډاکټر صاحب ښا السلام علیکم ډاکټر صاحب مال ته دا ویل چې تاسو دوی را کلی و چې دا کاله پلار لور کوي نو دا بخواز اوي
ډاکټر صاحب ستاسو په دې خبره زه صحیح ونه رسېدم چې دا دوایي به خوځو که دا پلار به خوځو چې دا پلار په دې معده کې صحیح چې دا جو پکې وخوځېږي که نه دا دوایي به خوځو لږ صحیح معلومات ما ته رانسین کوي ښه ډاکټر صاحب ستاسو به زما سره ډېره مهر مونږ په ښکلو پسې نه ګرځو سواخبه سواخبه ټیک شو مونږ په ښکلو پسې نه ګرځو سواخبه چې په چا کې سړیتوب وي زمونږ یار دی مونږ سره چې ګرځې نو په خیال ګرځه مونږ ته ځان سره ازمري ساتلي دا لږ غور سره واورئ یلا ښکلی ښځه لوکې دونو مونه پکې دا وکړه چې الله پک مونه پکې ښه غونډه کې ښځه لوکې زموږ خور وشي که نه بیا توه دا وغونه کوه چولی ما کوروشی به توله دعا گونی کو تاسو بغټ اختر کی اعتکاف ل سکنی دی لیدا لک وی زو غټ اختر کی اعتکاف کی کنه موری اوکه ګور ما پرې اوس می پرې یوری بیا به خیر زو راشه موری بیا به کله راشی د اختر به تر کم د اختر ل براشم بیا براشم خیر اختر کی سگی اختر کی زم اعتکاف ته کنه موری خدای دې غر کدا غو د قربانو وخت دې کی زو کی اعتکاف ته کینی نه خیر ممکن نو اوری زو بکینه مخیر زم خپل لګلم بکینه ملګری سره کینی اعتکاف ته اعتکاف ته سوق در سره کینی ما خپل ملګری روزے دا دغه خو اختر دی نه مونږ ابل غټ اختر کې مناسو او ملګری را سره کینی بس مونږ به دا خپل اعتکاف دی دا یو زم شي اس کله پاوای او اعتکاف ولا دا بیا براشم ښه غټ اور پړ اختر کوم ارسه مېښ کړم مېښ دی کړه دا راځه و دل ته اعتکاف اوچته کا خیر پرې مې دی ورته شبا دا په دې نه دی نشه دا راځه ته اعتکاف تکي پرتو کې بدل چوره بیا به نخرې مکو راځه ګوره ګوره پرې مې دی ورته کنه دا څنګه مو بیا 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 براشم کنه ګوره بیا سکه دا راځه کې پېپ دې پېپ مې راغسته یو پېپ پېپ نه برګری نه راغسته یو غټ پېپ دې هغه نه ځل سنبال کړې دې ګوره پرې خې به مو دې غټ ډاکټر پورې باندې پرې خې مو کنه قسم دې مې دې کاتم کې نه موري ګور زو په لګه کوم پرې مې دې کنه نو ګوره کنه ولې مې نه پرې دې مسلمانانو نو ګوره پرې مې دې کنه کې راځه موږ غواړو پرخه به مو ویلې شاید به اوس باندې سره څه کوي دا اوس به خینا شکی دي اول مو پاک لامبو تا زره سامان او بوجي کیسو دا جی پېپ دې پېپو تراول هغه بوجي چرته ودا سپاو دې راون کړی دی دا پېپ باندې دې پېپ چرته جدا مرګري را کړې او دا ګرمي ده بس دا بوټي موټي پیو بکو ما و ځم ثواب به میرا ویګم زال خلکو له ثواب غټم چې بوټي پیو بکو بوټي پیو بکې که چانه چا پکړې نه نه چا پکړې مې دا مزاج چا را کړې دا چا را کړې ها جو غټ بوټي پیو بکو ها بوټي پیو او موټر چرتی موټر بچا چا کې ته مور ولې گو سو اګن کا کړو پردي تاسو کې یار خواجی بونی نه موټر ولا چرته پیدا کی بیا بمبې نه ولا کوم یاد غنه بس پردی بوټي وبکم زم ګرمي ده کنه او دا سیدی دا او پدی چاله باندې سکی دا خو مې سره غسه و بس پته ولا سره مې اوس چې کم دې دی لګ جن کول چیلنج ور کړو نشته پکې بهادر شان جینې چې مار یو کول شان کمنټ وکي نو ول سړې دې کمنټ یا د کول شان کمنټ ځان لایک کی تا دی 1989 ول بٹن لګولې دي دا چې کوم بٹنی دی زول پی دا اړولې دي او دا ادا زین دي سرکړی دا سرکړی ته کومه ده دونه کې مړه ټیک ټاک ځوان سړی اوسه سوري سپینه بس ټیک ټاک لګیا اوسه او خبر سټایل دی وګوره نشته پکې یو بهادر لور چې په کمنټس کې را تا کولې غونته لاینو لګي را مینشن پکې کې دا سه بهادر بهادر نه جی غپنه جی غا دا بل چر دا توګه صحیح ده او خواند ثانک یو تاس دی بل قسم سویګ دی غبی هی کانفیډنس چانه سره یریږي نو سره به زین کی صدا خبر هم ناراضی ما په سوک سو وی یو ترګا کی مواله تو واه واه بس نور پوی بهادر حاضر ور نشی دی لقا سٹڈی کا وچ ادارا ټول مو دی ان مل سره سٹڈی وکړه چې اسلام اباد کو ایجوکیشن کو جن کو سره چې لو میریج وکړه سیدا بچی
چې کلی چې دینی کړي والو دا کې خرس غوندې سوند کاندي چې دالي اسلام آباد چې واده کاو چې خدای خوري زمندر کې جنگیر ترين دغه اندوان واده کو ښا جواب را کایس نو نو د جهاز چرته په 20 سپیډ کې خوش یو ښا سوې یاره زه چې کم جهاز کې راتلم دغه دې کې شیشه وی اوري ٹھیک شو چی منگا دا پی خبر نه یو نیمه گینتا مزال سنگ وکاو لانده می وکات لانده شکور دی کور خکاره دا مور غوال واشه لاوری او ماشون بزنگو که دسی جار دسی جارل کانا شین شوه او دا جران خود جنکو نراغی اسمای تا وز دوی تا او گورا او ماشون با یو سا جارل بیچه می مخامخ پام وکنو نغاری که چینک دا غوی پروتو خکاره دا رجاز نخکاری منا اوری بس بیا مال اسکار وک چې ما نسوار وار غرزاوه ما چې اوس نسوار وار بر گزار کمه ولانې په خانه کې او ټنګ ناری کې پاته بوته وی لګی کانو زنور هم واه واه کوي په خپل جواب کې اچھا کفل مې نکړې نو ارمان هو چرته تلې نه دی ک ګټه و نه شو تاوان هو چرته تلې نه دی خو زم کور او څه په دې چې په اوس لګل اصلی ویڈیو میں پیدا کا دا چھ کم ٹرینڈ شروع شوے دا مال لٹنگ پہ مونگ لمبا سٹریم آنے خلق راشی مال لٹنگ پہ علاقہ زمونگ دی مونگ باڑی تو گردی کہ ٹنگی کا ٹک گئی دی اس دا دا سوئی مال لٹنگ گئی سم غلوس گئی کا سم جی نہیں پٹیم کا بیٹھے ماں بیٹھے ماں کس گرمی خراب کرے دے خواہ آئی تنک کوہار چینی دی خود ازنا دے کم مخ کے والا بنٹ والے دے سڑی سر بریک فیل شے ہم سرکار منی بو باغیار منی ہم پختہ نہیں سے ہم مست اپنا منی گھر دے پکٹو لاس وا پتہ نہ تو مونگ سینڈوچ ڈیر کھوڑ لیو کو سینڈوچ میں نے دے پڑھ لے جی تے سینڈوچ ہوئی سینڈوچ صحیح دا سینڈوچ اله گزارې مانو د بيزوګانې ساتاینو دا دونه سخت کار خو په مکه وی زایم دا سګره ته الو ولا کالو امید لم تاسو به پارت 40 خو شی وی ملاوی گیو بل چې کم دې یوټیوب ریاکشن سره بل خبره دا ک په دې ویډیو باندې زما 5000 لایک پوره شو خمسدار نو زب چې کم دې انیس بلاګر سره پوڈکاسٹ انٹرویو سب ہمیں آگے سر ملاو ماں کپتی ویڈیو 5000 لائک پورے شو او 100 کے سبسکرائبر خود سے نیز دی دی انیس سیب اس من کول تجل زبا بیا انیس کول تجم یا بدل تلاجی بیا با من انٹرویو کو سو آئی ویل بی بیٹک اللہ حافظ